سلامونه جوړ په خیر د هیلې ټلویزیون خوږو لیدونکو په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله او ښه صحت به لرئ. خوږو لیدونکو یسان امراض یم او تاسو ته د ښکلي کندهار څخه د بازار خوندونه پروګرام وړاندې کوم. دا ځل مو د بازار خوندونو پروګرام په کندهار ښار کې د مایانو پخولو ته ځانګړی کړی دي. وګورو چې په کندهار ښار کې څه ډول مایان پخیږي، په کومو منطقو کې دي. خو یوه خبره به دا درته وکړم چې تاسو د دې سره سره چې د مایانو پخول وګورئ، د کندهار ښار څو ښکلي منظرې به هم په دې پروګرام کې وګورئ. او دا په کندهار ښار کې د باغ پل سیمه ده چې د کندهار ښار د زاړه ښار څخه تیریږي او د کندهار ښار یوه څنډه ده د باغ پل په نامه. او دلته د مایانو پروګرام ښایسته پروګرام تاسو ته وړاندې کوو، تاسې وګورئ او خوند ځینې واخلئ د دې پروګرام. وسکار بلی د نغری غاړي لراشا، د نغری غاړي لراشا، ونره نره بوروري وسکار بلی د نغری غاړي لراشا، د نغری غاړي لراشا. باز خلق شیطانان دی، زمون د مینې دښمنان دي. ای دا باز خلق شیطانان دي، زمون د مینې دښمنان دي. زمونږه پورانه خوشحالي سکار بلی نغری غاړي لراشا، د نغری غاړي لراشا، نره نره بوروري سکار بلی د نغری غاړي لراشا، د نغری غاړي لراشا. شپڅې پخېږي یخني کېږي سکار بلیږي د نغري غاړي لراشا، د نغري غاړي لراشا، نره نره بوروري سکار بلیږي د نغري غاړي لراشا، د نغري غاړي لراشا. زبسته ستې پرېږده قدم زمونږ په درشل کېږده، واج زبسته ستې پرېږده قدم زمونږ په درشل کېږده. یا په مینا ما زړونه جوړېږي سکار بلیږي. نو خوږو لیدونکو تاسو دغه ګرم ګرم مایان د دې سره ښایسته تروې مستې او په کندهاري سرکه کې جوړ چکني دي چې دغه هم د مایان سره جلا خوند کوي او په نانوایي کې د بازار ډوډۍ دې ته وایي.
ملک ابرار د کندهار ښار مرکز اوسېدونکی یم. راغلی یو دلته د ملګرو سره د باغپل میلې ته، د باغپل پارک ته د مهیانو. نو دا لرې خو نه دی، خو دا د میلې ځای دی، حتما موږ دلته راځو یا به ارغنده او بابا صاحب ته ځو. نو مهیان او دا د مهیان لپاره داسې یو دغه ځای دی، پارکینګ ځای دی، ناستې ځای دی، میلې ځای دی. دا خلکو جوړ کړی دی کور ودان. نو داسې خلکو د کور ودان چې د ځوانانو لپاره د میلې ځای جوړوي، او داسې یو زمینه ورته مساعدوي چې د نور ځوانان د یو خوا او بلې خوا سره راګرځي، دلته بانډار کوي، مجلس کوي، یا یو شی خوري، یا په خپل مابینځو کې سره کښېني مجلس کوي. حضرت دی د کندهار د ولایت اوسیدونکی یم، د حوالې نه یم. خصوصا د کندهار د باغپل مهیان خوندور دي، او د هلمند د ګرشک مهیان ډېر خوندور دي، او په زړه پورې د دالې کې مهیان شته، ښه میلې کېږي هلته هم، او خصوصا دلته په دا پارک کې هم مهیان شته. دغه دي نو انشاءالله خوندور میله ده مهیانو میله. نوم یې عبدالقیوم دی، د کندهار اوسېدونکی یم. ونې راغلی یو دلته میلې ته باغپل ته، بس دا باغپل ښه مهیان دي، نو دا ګریش هم ښه مهیان دي، دالې دا هم خوندور دي. اوس فعلا دلې راغلی یو د انډیوالانو سره، بس هغه باغپل مهیان. نوم یې حبیب الرحمن تاثیر ده، د غزني ولایت یو تن اوسېدونکی یم. د دې ستا د پوښتنې په ځواب کې چې د کوم ولایت مهیان ډېر مشهور دی یا ښه دی، موږ په افغانستان کې ډېری داسې سیمې لرو لکه لغمان، جلال آباد، د کابل ځینې سیمې چې په هغه کې مایفر او ځینې نور سیمې راځي. ترڅنګ یې دلته د کندهار په دغه ځای کې چې دا موږ اوس ناست یو، دغه داسې هلمند او ځینې نور ولایتونه هم دي. په ټوله کې میلې جوړول دا د افغانانو دپاره یا په ټوله کې د ټولو انسانانو دپاره دا یو ډېر ضروري شی ده، تر څو پورې چې انسان ذهني طور آرام نشي، په فکري توګه باندې آرام نشي، تر هغو پورې دا یو کار هم نشي کولی، خپل مسلک ته ژمن نشي پاتې کېدی. هغه د خلکو چې کوم هغه فکرونه دي هغه له یو ځای څخه بل ځای ته کوچولی نشي. موږ له غزني راغلي کندهار ته، اوس دلته راغلي یو، دلته موږ ډېرې خاطرې راوړې دي. موږ دلته یو 5 ورځې 4 ورځې تېروو، له دې ځای کې خپلې خاطرې وړو. په ټوله معنا دا د مهیانو په حواله باندې چې دا د ژمي یو ډول ډېر بهترین خوراک ده، بهترین د میلې لپاره یو ښه زمینه برابروي، زمینه سازي کولی شي. نو مایع هغه شی دی چې هغه د ډاکټرانو په حواله باندې چې دوی وایي چې په دې کې هغه قوت، هغه غښتلتیا، هغه د بدن دپاره ګټور شی ده. دا لومړی ځل ده چې زه د کندهار دغه باغپل سیمې ته راځم او دلته د مهیانو یا میله کوم، یا په اصطلاح باندې دلته زه مهیان خورم. د دغه ځای مهیان د ذایقې په لحاظ باندې ډېر ښه دي، خوند یې ډېر ښه ده، پخ کړي یې ښه دي. دغه ځای چې کومه دا فضا ده، دا خلک دلته راټولیږي، دا زمینه ډېره مساعده ده. دلته د خلکو له یو بل سره رویه ډېره ښه ده، ناسته ولاړه ډېره ښه ده. نو په ټوله معنا باندې دغه د باغپل مهیان، د مهیانو خوند، د مهیانو پختن، د هغوی ذایقه او د خلکو ناسته ولاړه له یو بل سره ډېره ښه ده.
د کندهار ښار اوسېدونکی یم. کندهار ښار نه او فعلا په 2 مناهیه کې اوسېږم. مایان خو داسې دي، ډېر خلک د ګرش مایان هم د کندهار څخه ډېر خلک ورځي د ګرش مایان ته، خو هغه داسې خلک دي چې داسې د پسرلي او د ژمي په موسم کې جلاد دي د میلو دپاره ځانګړي انډیوالان لري او بیا هغه مایان ته ورځي. خو داسې جمعګي چې هغه خلک چې دي هغه د باغ پل مایان ته ورځي چې هغه هم د ګرش تر مایانو کم نه دي. الرحمن الرحیم. نوم مې اسمت الله دی، د افغان کپ شرکت یو کارکوونکی یم. مایان اصلا موږ خپل فارمونه لرو په کندهار کې، ځینې ځایونه د کندهار په ساحو کې په نورو ولایتو کې موږ فارمونه لرو. بیا د هغه ځای څخه خپل مایان راوړو، کوچني او غټ مایان چې بیا دلته موږ خلکو ته هم د جمعې په ورځ هم په عادي ورځ کې پخوو. زموږ مایان چې اصلا ډېر ښه دغه کیفیت لري مایان، ځکه چې د مخه خلک ګریش ته تلله، اوس خلک چې په کندهار کې دغه د باغ پل فارم دغه ځای جوړ کړي ورته مایانو ته، نو اوس ډېر خلک دلته راځي، د دغه څخه د کجکي د خپل د ګریش څخه هم راځي، د لښکرګاه څخه هم راځي، د نورو ولایتو څخه هم راځي دلته. ځینې خلک چې غټ مایان خوښوي دا د فارم دی، او ځینې خلک چې د کجکي د شیرمایان خوښوي، یا د کجکي یا دغه څه د ګریش مایان خوښوي. تازه مای ډېر خلک خوښوي. موږ اصلا مساله نه کاروو په خپل مایان سره، او ښار کې چې پخوي هغه ځینې خلک یې په وړو کې پخوي، ځینې خلک مساله وراچي، او موږ هېڅ مساله نه وراچو. زموږ موسم چې اصلا دی د مني د میاشتې د اولې میاشتې څخه شروع کېږي، بیا د پسرلي پورې، او دغه د مني و د پسرلي ته نږدې دغه موسم یې ډېر ګراکان خوښېږي. چې یې مونږ دوستانو د دې ویډیو ترڅنګ د هیلو ټلویزیون یوټیوب چینل در سره سابسکرایب چې شي ورته وایي دغه زما نه زده کېږي، بس دغسې دغه ژنګواله ور ووایي چې زموږ سره یو ځای شي.